څنګه دروغ یو رښتیا ای هی راته معلومه شو دنیا ای هی که ته یې سل ځله خدمت هم وکړې نه معلومیږي په یو چا ای هی سلامونه او نیکې هیلې د خیال نړۍ ادبي خپرونې مینوالو نن راسره په خپرونه کې خواږه ملګري دي او عبدالقدیر کاکړ صاحب راسره مېلمه دی شهباز لالا چې پښتو ژبې ته یې ډېر کار کړی دی دا هم راسره دی د ده څخه به هم یو انتخاب واورو برسات صاحب راسره دی کاکړ صاحب تاسو ته ښه راغلاست ستړي مه شئ زه هم په خپل وار سره تاسو ته ستاسو درنو مېلمنو ته سلامونه او نیکې هیلې وایم او خوشحاله یم چې ستاسو خوا کې یم مننه کاکړ صاحب اول درنه یو شعر اورو بیا به نور پوښتنې کوو سوی او سیلی شومه زه دود شوم سوی او سیلی شومه زه دود شوم ساه مې لاړه له بدنه تش کالبد شوم غریبۍ کې د هستۍ تمه ترې مه کړه غریبۍ کې د هستۍ تمه ترې مه کړه راګیر شوی زه په جال د عنکبوت شوم زندګۍ را سره داسې لوبې وکړې زندګۍ را سره داسې لوبې وکړې حق حیران په لاره پاتې بې بهبود شوم شاعري مې راته ښه نیمګړې ښکاري شاعري مې راته ښه نیمګړې ښکاري نه کاروان نه پیر محمد او نه سعود شوم له کاکړه تمه مه کوئ ملګرو له کاکړه تمه مه کوئ ملګرو ما بایللې په رکود شوم کاکړ صاحب څومره وخت کېږي شعرونه لیکئ زه تقریبا کال دغسې شاوخوا به راځي چې زه شعرونه لیکم یو کال کېږي مطالعه هم کوئ ورسره مطالعه هم کوم ته ورسره کوو چې بېکار وي مطالعه باید پراخه وکړي انشاءالله بل غزل هم درنه اورو وایه خپله خاوره به ساتو دا مو عزت ده خپله خاوره به ساتو دا مو عزت ده په وطن سر ورکوو دا مو غیرت ده خپل تاریخ ته په کتو باندې روان یو خپل تاریخ ته په کتو باندې روان یو دا تاریخ زمونږ نورو ته عبرت ده چا چې مونږ ته دې په سپک نظر کتلي چا چې مونږ ته دې په سپک نظر کتلي ترېنه سترګې مې وستلي دا هم جرت ده دا به پالم دا به سر ته رسومه دا به پالم دا به سر ته رسومه د پښتو ژبې همدغه سقاوت ده زه عاشق یم دغه خاوره مې لیلا ده زه عاشق یم دغه خاوره مې لیلا ده په خپله مینه سربیلل مې شهادت ده زه قدیر کاکړ پاریس او لندن څه کړم زه قدیر کاکړ پاریس او لندن څه کړم دغه خړه خاوره ما لره جنت ده رښتیا چې هم خاوره جنت دی بل غزل هم درنه اورو وایه تا جوړ کړی راته ژوند ځینې عذاب ده تا جوړ کړی راته ژوند ځینې عذاب ده د ناکامې مینې دغه اضطراب ده ته دې خپله وسه وکړه پروا نه کړي ته دې خپله وسه وکړه پروا نه کړي د یوې خبرې د حساب ده که مې مرګ دا ستا په لاسو زه به مړم که مې مرګ دا ستا په لاسو زه به مړم زما رب زما خالق زما رزاق ده یا به سر خورم یا بدل در ځینې اخلم یا به سر خورم یا بدل در ځینې اخلم ښه پوهېږم دې وطن کې انقلاب ده زه قدیر کاکړ په دغه رنځ کې ښه یم زما مینه زما ژوند بس یو کتاب ده زه پرې خپله مینه سر ته رسومه ادم خان غوندې مې غېږه کې رباب ده کاکړ صاحب څه پیغام لرئ خلکو ته مې دا پیغام ده چې خدای پاک دې همیشه خوشحاله لري سرلوړي دې لري او خدای دې بدبختیانه زموږ د تاسو ملک نه ورکې کړي چې په هر ځای کې افغانان دي خدای پاک دې خوشحاله لري مننه کور مو ودان تاسو نه هم دیدار